بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. دا پی ٹی وی نیشنل دی او زیم عامر عرفان. اول په خاص خبرونو یو نظر. قومی اسمبلی کې په کلیزه وفاقي بجټ باندې نن په شپږمه ورځ هم بحث جاری دی. پاکستان به بهرنو ملکونو کې د چین د صنعتي علاقو قایمولو پروګرام کې هر ممکنه مرسته کوي. د نیټو فوزونو د افغانستان کندهار صوبه کې د شپږ دیرش طالبانو وجلو دعوه کړې ده. د یورو کپ فوټبال ټورنمنټ کوارټر فائنل مقابلې د نن نه شروع کیږي. د ایشین جونیئر هاکی ټورنمنټ لپاره به د قومي هاکی ټیم اعلان نن کولی شي. اوس په تفصیل سره خبرونه. قومي اسمبلی کې په قومي بجټ بحث نن هم جاری دی. نوی مالی کال کې د وفاقي د مجموعي پنګې نه د ملکي او غیر ملکي قرضو واپسای او د منافع د ورکولو لپاره 2.9 اربه روپۍ ایښودل شوي دي. د وفاق او صوبایي حکومتونو ترمنځ د امداد او نورو ادایګو لپاره 2.68 کروڑ روپۍ ایښودل شوي دي. ریلوای ته به وفاقي فند نه 9.3 اربه روپۍ ورکول شي. قومي اسمبلی لپاره 1.5 کروڑ، سنټ لپاره 9.5 کروڑ، سپریم کورټ لپاره 15.5 کروڑ او ایوان صدر لپاره 15.5 کروڑ روپۍ بیل کړی شوی دی. په بجټ د بحث په وخت غړو ویل چې کومو علاقو کې د بخور بندوبست نشته نو الته دې زری قرضې معاف کړی شي. پاکستان به بهرنو ملکونو کې د چین د صنعتي یونټونو جوړولو پروګرام کې هر ممکن مرسته کوي. دا خبره وزیر اعظم سید یوسف رضا ګیلانی اسلام آباد کې د هایر ګروپ چیرمن هلوکینګ او د روبا چیرمن سره ملاقات کې کړې ده. وزیر اعظم وویل چې د پاکستان چین اقتصادي زون په قائمولو باندې د دواړو ملکونو دوستی نوره پخه شي. د شریکی منصوبې د هر کلی کولو په وخت وې چې حکومت به د ملک د بیرونی سرمایه‌کارۍ ډاډګیر نه کوي. د هایر ګروپ چیرمن وزیر اعظم ته وې چې د چین کمپنۍ پاکستان کې سرمایه‌کارۍ کې ډېره دلچسپي اخلي او خصوصي اقتصادي زون قائمول به په دې لړ کې ډېر سودمن وي. پاکستان پیپلز پارټي او پاکستان مسلم لیگ نن د ججانو د بحالۍ په حواله د خبرو اترو په جاري ساتلو اتفاق کړی دی. د دواړو ګوندونو د مشرانو ترمنځ به سبا بیا ملاقات کیږي. دا فیصله لاهور کې د پاکستان پیپلز پارټي شریک چیرمن سینیټر آصف علي زرداری او د مسلم لیگ نون مشر میا محمد نواز شریف ترمنځ ملاقات کې شوې ده. ملاقات کې په سیاسي صورتحال د عدلیه په ازادۍ د ججانو بحالۍ او آئینی پیکج په متعلقه چارو خبرې اترې وشوې. په دې موقع د دواړو ګوندونو ترمنځ د اتحاد په مضبوطیا اتفاق وشو. د اسلامي کانفرنس تنظیم ستر سکتر پروفیسر اکمل الدین اوغلو د تنظیم لاړخه ازادۍ لپاره د کشمیریانو د هلو زلو د مرستې کولو بیا لوس کړی دی او په انصاف او امن د دې مسلې د حل کولو غږ کړی دی. د یوګانډا صدر مقام کمپالا کې د سلويختو ملکونو د خارجه وزیرانو د غونډې په موقع د جمو کشمیر په حق له د رابطې ګروپ اجلاس ته خطاب کولو. د اسلامي کانفرنس د تنظیم ستر سکتر او د پاکستان خارجه وزیر شاه محمود قریشی د غونډې صدارت وکړه. په خبر کې د وزیر اعلی امیر حیدر خان هوتی په مشرۍ کې یو غونډه کې د سیلاب د موجوده صورتحال، سیلاب نه د حفاظت انتظاماتو، د خیمو، کمبلو، ماشينري او نور امدادي سيزونو د رصد تفصيلي جایزه واخیسته شو. وزیر اعلی ټول متعلقه واکمنو ته هدایت وکړ چې صوبه کې د سیلاب د امکاني خطراتو تر مخه دي د هر قسمه هنګامي حالاتو لپاره په وخت انتظامات وکړي شي. وزیر اعلی د وبخور محکمې د لپاره د 15 کروڑ روپو د ګراند علاوه حساسو ضلعو کې د اوبو د پمپونو او کشتو اخستو منظوري هم ورکړه. غونډه کې د سنټرل پروویژنل کنټرول روم قائمول هم فیصله وشو چې پکې به د ټولو متعلقه محکمو واکمن سلیریش کینټي موجود وي او مرکزی کنټرول روم به د سیلاب د صورتحال په حق له اطلاعات راغونډي. دینه علاوه د ضلع په سطح به هم کنټرول رومز قائمول شي. راتلونکي مالی کال کې بعد د وفاق زیر تنظیم قبایلی علاقو کې وړو ډیمونو، مادنیاتو، فنی تربیت او د صحت سره سره شپږو مختلفو شعبو کې په سلويختو ترقیاتي منصوبو 4.8 کروڑ روپۍ خرڅ کولی شي.
دا خبره په خبر کې د فاټا کلیس ترقیاتی پروګرام په حق له یو خبرونه کې شوې ده چې مشري د صوبه سرحد گورنر اویس احمد غنی کوله. غونډه ته وویل شو چې د اف ټی اے د پاره بیل کړی شوی ترقیاتی بجټ د کلیزه ترقیاتی پروګرام لسمه برخه ده او په دې کې د تیر مالی کال په مقابله کې 13% زیاتې شوې دي. ترقیاتی پروګرام کې 21 ترقیاتی منصوبو دپاره 30 کروڑ روپۍ بیل کړی شوی دي او په 25 جاري منصوبو به 45 کروڑ 75 لک روپۍ خرڅ کولی شي. د 14 وړو ډیمونو جوړولو دپاره 15 کروڑ 75 لک روپۍ، د مادني ترقۍ 14 منصوبو دپاره 40 کروڑ روپۍ، د فنی تعلیم او تربیت 15 منصوبو دپاره 12 کروڑ 60 لک روپۍ او د صنعتونو په ترقۍ به 8 کروڑ روپۍ خرڅ کولی شي. کلیس ترقیاتی پروګرام کې فاټا کې د سیلګرۍ د ودې دپاره 2 منصوبې شامل کړې شوې دي چې پکې د خیبر سټیم سفاری دوباره شروع کول شامل دي. 9 منصوبو کې په ساینسي بنیادونو د کوئلې راوستل، فاټا کې د کوئلې په ذریعه د بجلی پیدا کولو، د یونټونو لګولو، جاج اخیستل، د